د نظم عنوان دی د اختر ورځ. زه چې جومات ته د اختر په ورځ مانځله لاړم، په خپلو تلو باندې خپیمانه وم چې څله لاړم. ځان ته کتل مې د احساس په آینه کې اشنا، د اختر ورځ وه د جومات په دروازه کې اشنا. یوې سوالګرې د الله په نوم غوښتلې روپۍ، کلکې په موټي کې نیولې وې شلېدلې روپۍ. راسسېدلې سرې وینې د بڼو څوکونه وې، سترګې یاره ډکې شوې د سرو اوښکو نه وې. یوې سوالګرې د الله په نوم غوښتلې روپۍ، کلکې په موټي کې نیولې وې شلېدلې روپۍ. راسسېدلې سرې وینې بڼو څوکې نه وې، سترګې یاره ډکې شوې د سرو اوښکو نه وې. قسم دی یاره د ډیران د اچولو جامې، په یو ښایسته بدن مې ولیدې شلېدلې جامې. هغه شلېدلو جامو راکړه پیغورونه اشنا، په زړه یې راکړه د تیرو چړو داغونه اشنا. قسم دی یاره د ډیران د اچولو جامې، په یو ښایسته بدن مې ولیدې شلېدلې جامې. هغه شلېدلو جامو راکړه پیغورونه اشنا، په زړه یې راکړه د تیرو چړو داغونه اشنا. د چا په سر باندې شلېدلې لوپټې خفه کړم، بل د خانانو په لاسونو کې نشې خفه کړم. هر چا په خپل بدن لباس باندې نخرې کړې وي، هر یو انسان ځان له ښایسته ښایسته جامې کړې وي. حیران ولاړم هر چا په خوله خندا راتله، صرف هغه وه چې په سترګو کې ژړا راتله. هر چا په خپل بدن لباس باندې نخرې کړې وي، هر یو انسان ځان له ښایسته ښایسته جامې کړې وي. حیران ولاړم هر چا په خوله خندا راتله، صرف هغه وه چې په سترګو کې ژړا راتله. چې د یو چا د غریبۍ د باندې تور ولګي، دیانه داسې خوشحالۍ باندې دې اور ولګي، دیانه داسې خوشحالۍ باندې دې اور ولګي.